سترګي جادوګری کجبرو بانو خنجر لری سپین ګلابی مخ لکه لمر لری څنګ ته مې تو راشه ته زما خو ما جبینه یې څنګ ته مې نژدې شه ته په ما خو ډېره سینه یې کښېنه که نه ته ښه لیلا زما راشه که نه ته رنګ دوا زما وا وا دوا دي سه د مور شیدې دي سه نامي بازه ځوانه د بولانه ستړی مسې وا وا نوروزه دوا دي سه زویه ول پایا کاش کړه وا وا دوا دي سه